یو لنډ پریزنټیشن می د هغه ناروغان چې دی په هایپرنټریما باندې اخته دي د هغو ایوالویشن لپاره تیار کړی ده. خدای دې وکړي چې ستاسو د توجه وړ وګرځي. هغه ناروغان چې دی د سوډیم ساویا پرته وي، خصوصا ان پیشنټ ناروغان، هغه داخل هغه ناروغان چې دی په بستر دي، او د دې پریزنټیشن په تر سره موږ کولی شو چې هغه ناروغان ته څنګه د هغو اصلي لامل ته ځان ورسوو او د ناروغي تشخیص کړو. هایپرنټریمیا هغه حالت ویل کېږي که چیرې په یو ناروغ کې د سوډیم ساویا تر نارمل حالت کښته سي، یعنې د 115 څخه کښته سي، په 100 په یوه وخت کې دې ته هایپرنټریمیا ویل کېږي. هغه خلک چې په هایپرنټریمیا باندې اخته وي د یو سلسله ارازو علائم هم ورکوي، خصوصا هغه نښې عبارت دی د عضلاتي دردو څخه دی، یعنی مایلجیا، همدارنګه کنفیوژن، لیترجي، ویکنس. په پرمختللي حالات کې که چیرې د سوډیم ساویا تر 120 او 115 ملي ګرام پر ډیسی لیټر څخه کمه سي، نو په ناروغانو کې د سیژر، همدارنګه د سټیټس اپلپټیکس او دغه څخه په پرمختللي حالات د کوما او هم په ځینې حالاتو کې د مړینې سبب هم ګرځېدلی سي. نو راځي چې د هایپرنټریمیا دا پریزنټیشن په ګډه سره وګورو. تر ټولو د مخه هغه خلک چې دی په هایپرنټریمیا باندې اخته دي، موږ باید د ناروغۍ د تشخیص په خاطر د ناروغانو سیروم اوسمولالټي وګورو. که چیرې د ناروغانو اوسمولالټي په نارمل اندازه وي، یعنې د 200 او د 215 مابینس کې دا ناروغان د اوسمولالټي نارمل ده، نو دا خلک کېدی سي په دې کې دا یو سیډو هایپرنټریما ورته ویل کېږي، یعنې د سوډیم د سویه په کاذب ډول سره کښته سوي، چې په دغه حالاتو کې دا حالت منځته راځي. مثلا په د پروټین په زیاتوالي کې، همدارنګه د لپیډ په زیاتوالي کې، یعنی په هایپر لپیډیمیا کې. او که چیرې د ناروغانو اوسمولالټي د 295 ملي اوسمول څخه اضافه وي، نو کېدای سي دا ناروغان د ګلوکوز تشوشیات ولري، یعنی ناروغانو کې د ګلوکوز سویه زیاته وي، او همدارنګه کېدای سي ناروغان ته په د هایپر اوسمولر هایپرټونیک فلوئید یا مایعات دغه سوي ترڅق سوي. او هغه خلک چې د دې سوډیم سویه کښته وي او د دې د سیروم اوسمولالټي هایپو اوسموټیکي، یعنی د 200 څخه کمه وي، نو دا درې حالاتو کې د دوی د سوډیم ساویه کښته کېږي، یعنی په درو حالاتو کې دا حالت منځته راځي. مثلا که موږ د دوی د والیوم ساویه وګورو، کېدای سي په ځینو ناروغانو کې د والیوم ساویه کمه وي، د چې دې ته هایپو والیمیا وایي. په هغه خلک چې د دوی د سوډیم ساویه کښته وي او د سیروم اوسمولالټي کمه وي، همدارنګه والیوم یې هم کم وي، نو په دوو حالاتو کې د سوډیم ساویه په دې خلکو کې کښته کېږي. مثلا که چیرې موږ د دوی د سوډیم اکسکریشن وګورو او که هغه تر 10 کښته وي، نو کېدای سي په دې حالاتو کې د دوی د سوډیم ساویه کښته سوي، چې په هغه کې خونریزي راځي، یعنی هیموراج، همدارنګه ډرینز، کېدای سي ځینې د جراحي په وخت کې یا ځینې نورو تشوشاتو ناروغۍ له امله هغو ته ډرین اېښول سوی، د سوډیم زیا دلته منځته راغلي. دغهرنګه په سوختګي کې په سکین د لارې، همدارنګه د جی آی د ډایریا، همدارنګه وومیټنګ د لارې هم کېدای سي د سوډیم ساویه کښته سوي. نو په دې ناروغانو کې چې د سوډیم ساویه کښته وي، د دوی د یورین اکسکریشن، یعنی د سوډیم اکسکریشن یا د په ادرارو کې د سوډیم اندازه تر 10 کښته وي، نو په دې څلورو حالاتو کې منځته راځي. او هغه خلک چې د دوی د سوډیم اکسکریشن تر 40 اضافه وي، نو کېدای سي دغه ټکو ته موږ پام وکړو. کېدای سي دا ناروغان کې زیات ډایریسیس منځته راغلی، د ډایریټیک دواو په درملو په وسیله، همدارنګه که په دې کې کېدای سي په دې ناروغانو کې د مالګې د زیا ستونزې وجود ولري، همدارنګه کېدای سي د انسفیشنسي په دې ناروغانو کې موجوده وي. او هغه خلک چې د دوی د والیوم سویه زیاته وي، یعنی هایپرنټریمیک،
او د پلازما اوسمولالټي هم کموي، مګر والیوم زیاتې کېدای سي دا په لاندې حالت کې رامنځته سي چې په هغه کې یو سی ایچ ایف یعنی د کنجسټیو هارت فیلر کې کېدای سي رامنځته سي، او هغه خلک چې په نیفروټک سنډروم باندې اخته یي هم دا حالت منځته رامنځته کېدلی سي، همدارنګه په سیروسس کې او رینل فیلر کې. یعنی په دې څلورو حالاتو کې په ناروغانو کې هایپونټریمیا، هایپوسموټیک هایپونټریمیا او هایپر وولیومیک حالت موجود دی. او که چیرې په ناروغانو کې د سوډیم سوی اکشته یي، د اوسمولالټی کم یي، او د دې د والیوم یعنی د پلازما والیوم برابر یي نارمل یي، نو دا په ځینو حالات کې منځته راځي چې هغه عبارت د هایپو تایرویډیزم څخه دی. په دې ناروغانو کې همیشه د سوډیم سوی اکشته یي، او دغه رنګه هغه خلک چې دی په ادرینل انسفیشینسي باندې اخته یي، د ادرینل انسفیشینسي په حالت کې کېدای سي په ناروغانو کې بیا د پوټاشیم سویه زیاته یي او همدارنګه اسیډوسس موجود یي، او د ځینو درملو په واسطه سره هم هایپونټریما منځته راځي، خصوصا هغه مریضان چې دی بستر وي په هغو کې په شفخانه کې یا په روغتون کې زیات درمل استعمالیږي. دا درمل چې دی د دې سایډ افیکټ له کبله کېدای سي په ناروغانو کې هایپونټریما منځته راځي، چې د هغو د جملې څخه ډایورټکس کې تایزایډ، همدارنګه په انټي اپلپټیک درملو کې کاربامازپین، همدارنګه والپوریک اسید او لامټریجن، همدارنګه هغه درمل چې هغه د ډپریشن لپاره استعمالیږي لکه اس اس آر آی، همدارنګه ټی سی اے ټرایسایکلیک انټي ډپریسنټ، همدارنګه سایکوټیک ډرګز، دا ټول د هایپونټریما سبب ګرځي، خصوصا هغه ناروغان چې دی والیوم سویا نارمل یي. دا غرنګه بل ناروغي چې هغه عبارت اس آی ای ڈی ایچ څخه ده، یعنی دا خپل د سندروم اف ان اپروپریټ ای ڈی ایچ سیکریشن څخه ده، یعنی په غیر کنټرول سوی ډول سره دا هورمون ای ڈی ایچ چې دا د خپل د سیکنډری ناروغیانو کې چې هغه ته پارانیوپلاستیک سندروم هم وایي، یعنی په ځینې ملګننسي کې کېدای سي دا ناروغي رامنځته سي چې هغه ته اس آی ای ډی ایچ وایي، کېدای سي د چیسټ یعنی د سرجري په کینسرو کې اس آی ای ډی ایچ رامنځته سي، دغه رنګه په سی این ایس یعنی قحفي تشوشاتو کې، د هغو په ټومورو کې، همدارنګه په کرونل مارټس ډیزیز کې هم اس آی ای ډی ایچ رامنځته کېږي، چې په دې حالت کې د ناروغانو سوډیم سویه فوق العاده کښته یي، همدارنګه والیوم نارمل یي، مګر د په ادرار کې د سوډیم زیا بیخ زیات یي. او دغه رنګه هغه خلک چې دی پول پرایمری پول ډیپسیا ناروغي لري، دا باید د اس آی ای ډی ایچ څخه تشخیص تفریقي کې دې ټکي ته باید ډېره پاملرنه وسي، خصوصا هغه خلک چې دی د سایکایټریک ناروغي لري، دی نو په زیات اندازه مایعات اخلي، او دا مایعات خپله د سوډیم د سویې د کښته کېدو سبب ګرځي. دا وو یو لنډ پریزنټیشن چې د هایپو نیوټریمیک پیشنټ د ایوالویشن لپاره ترتیب شوی وو. ستاسو د پاملرنې څخه مننه.